زه درته په ایمان وایم او بیا درته په ایمان وایم چې دا خلک د چا مړي او جنازې ته راشي هغه مړی که جهنم ته نه ځي خدای ولیږي ځکه چې د ټاپ تلګان پکې ولاړي د چا ښځه چې بربنډه ګرځي د ټاپ تلی شپېته کاله ما خطابت کړی دی او په ړومبۍ ورځ به مې اعلان وکړو چې دله سړی به ما پسې په مانځه نه ودري ما پسې ټول عمر مونځونه طالبانو او ملیانو کړی دی کو ناټور ما پسې نه دي ملاړ شوی ایو خان ته چا ویلې دې جومات کې ولې مونځ نه کوې دې کې لږ ټایم لګي زیات ټایم لګي نو ټایم لګي کونې ورکولو ته ځي چې په جومات کې ټایم زیات لګي نو ته چېرته ځي د خر بچیه ټایم خو مغه دی که نه چې کوم په جومات کې تیر شي که نه ده تاسو وایئ په ایمان چې عاشق سړی چې معشوقې سره ناست دی هغه ټایم عاشق قیمتي ګڼي او که چې معشوقې نه جدایي هغه قیمتي ګڼي خو تاسو عاشقان نه یې روټي خلاصو په چا مین شوي نه یې که نه مینېدل همیشه په حسن کېږي په حسن خسته شی د خلق سړي خوښېږي الله وی صبغت الله ومن احسن من الله صبغه الله وی زما نه زیات خسته څوک دی وای بله ورځ مې مفتی فرید صاحب نه تپوس وکړ مفتی فرید صاحب نه مې تپوس وکړ عزیز ده چې د شپې سملمه او ما ته یو لفظ خولې ته راځي چې یا الله د خپل محبوب سره د محبوبینو او د خپل جمال په یو جلک میں الله په ژوند مشرف کا په ژوند نو مال د الله جمال په ژوند غوښتل دا جایز دي که ناجایز دي نو ما ته وایي چې د دې نه زیات جایز بل کوم شی دی د دې نه زیات جایز زما عزیزانو په خدای مین شئ او په هغه چهرې مین شئ چې په کومې چهرې په قرآن کې الله پې قسم خوړلی دی والضحا واللیل اذا سجا الله وی اے حبیبا ستا په دې ښایسته مخ مې دې قسمي واللیل اذا سجا او ستا په دې تورو زلفو مې دې قسمي چې په اوږو یې خورې کړي او تیاره جوړه کړي په هغه مخ او په هغه زلفو مین شئ چې په کوم مخ او په زلفو الله مینو نن تاسو په څه مین یئ دا پتلون سټایل پرتوګونه چې نن ښځو جوړ کړه په دې مین یې تا پرتوګ او دا ځای دی دا دې ځای ته راوستو چې رستو دا ډولکي پکې ښکاري هلکانو پتلون دومره تنګ کړو چې هغه هم پکې رستو دوپړی غږوي زړې ښځې خو غټې شوي که نه
نو دا چلی کړي او دا دغه دومره دومره دا ټیلټیز هغه ته دا سپینګيري ډېر ګوري نو سکه تاسو وای په ایمان نال کوو کہ ایچیس کا ہے کہ حقیقت ہے ایک بھی اگر ایچیس کا ہے تاؤ میرے منہ بوتر کرو اگر یہ حقیقت ہے اور صبح سے لے کر شام تک تسی دیکھ دے نہیں ہو تو میرے منہ متر کرو آج تیرے ملک سے کیا بن گئے اتنا شرمندہ ملک دنیا بھر میں نہیں ہے یہ کیا بن گئے یہ رنا تے نڈیا دا انہوں کی کہندے ریہرسل تے وزیر بھی فلانی نچنی جڑی ہے بڑی تیز نس پئی دا چې دغه وخت کې رونی سي او په دا کونه ورته دا مولې او منډي چې د سور بچیا ته دې د پاره چې ته پردی چې نکو منډو ته خوشحالېږي ته دې د پاره ته قوم دې د پاره وزیر کړې نن ستا قوم وګوره او ملک وګوره د لوږې مړ کېږي وہی بلبلو مت رو یہاں آنسو بہانا ہے منا بلبلو مت رو یہاں آنسو بہانا ہے منا پاکستان کے رہنے والوں کو ٹھپر کھانا ہے منا نن ټیپر د سبزی دکان ته ودرېږه او پوښتنه وکړه بینډۍ وګوره بینډۍ سهار کله سبزي والا نه زه پوښتنه بینډۍ په څو دي وایي جي 60 روپۍ کیلو په منډۍ کې دي مال دا یو وړه وړه ځان کې منډه مونږ بینډۍ نه خورو لوی لوی ټینکرې ته ډکېږي او امریکنیانو ته ځي کابل ته طالبانو ته نه ځي امریکنیانو ته ځي زما په ملک کې په ما ټیپر هم سره زر دي مسور و دال مونږ به په بچپن کې د غریبۍ د وجې د مسورو پیتی پخول او خوړه بم نن د مسورو د دال پختنه وکړه د مهو دال پختنه وکړه د چڼو دال پختنه وکړه دا ملک دے یا دا وطن پرون چیز دا دا ملک صدر صاحب موہن سنگھ دے کم برج سنگھ دے بدھا کے ہاتھ باشی من موہن سنگھ ما دا موہن سنگھ دی تماشیم کری دی پس 86 کی دلی تا تلیوم د شیخ الهند سیمینارو دارا سره ګوان دي دارا سره د شیخ الهند سیمینارو راجیو ګاندھی چې څو وخت کې د شیخ الهند سیمینار لراتلو پارلیمنت ته په فیټ موټر کې ناستو او 2 کسه ورسره ګاډو 2 ګاډ نن ایم پی اے صاحب سره دا څه کوي لکه څوک پې حمله ونه کړي پرېږده نری او غټ تکبیر همدغه نری او غټ لی ټول ارامتوب په تاسو کې ټول ارامتوب په تاسو کې دا دې سټیج ته دا خلک رسول تاسو ابراهیم ابن ادهم رحمت الله علیه
د شپې په کټ کې پروت دی. پاس یو سړی ګرځي محل باندې، څوک یې؟ ویجي زه اوښانو والا یم، اوښ رانه ورک دی. ورته ویې لیونی دلته اوښان څه کوي؟ دا خو د بادشاه محل دی. ورته یې جي ځکه لیونی یم او کار څه یم، خو ته هم راته لیونی ښکاري. وی چې ولې؟ وی که د بادشاه په محل اوښ نشي راختی نو په پالنګ کې چاته خدای هم نشي میلاوی. پالنګ کې خدای نه میلاوي. پروت په پالنګ کې आवाज کې چې زه خدای لټوم. ابراهیم ابن آدم چې سهار شو بادشاہي پرېښو ولاړو. یو دکان باغوان سره نوکر شو چې داغه د انارو باغ و. کخیتوب به کولو، هغه تنخواه به اخیسته او په هغې به یې وخت تېرول. بادشاه دی و باغوان سره په کخیتوب نوکر شو. څوک به وکړي داسې؟ ابراهیم ابن ادهم دغه باغوان ملمانه رااله، ویل ورشه لږ انار راوړه دې ملمنو ته. چې انار یې راوړه تراوو، ویل نور راوړه دا خو تراوو. چې نور یې راوړه هغه هم تراوو. نو مالک ورته په غوسه شو چې زه درته یم چې انار راوړه او ته تراوه انار راوړې. وی صاحب تا د انارو راوړو آډر کړی دی، د سکلو آډر دې نه دی کړی. نو ما سکلو چونکې ستا اجازت نه و نو ویې سکم څنګه؟ او باغوان ویل ته دومره ایماندار یې چې زما د اجازته انار سکیم نه؟ نه ویل ته مالک یې، زه ستا نوکر یم، ستا اجازت نه بغیر که وسکلو خو حرام بشي. ویل نن نه مې ستا تنخواه زیاته کړه، هغه چابیانې د باغ ورکړې، ویل زه ستا نوکري اډو کوم نه. ویل ولې؟ ویل زما د ایماندارۍ راز درته معلوم شو. اوس به ته په ما سم خدمت نه کې، چې سم خدمت نه کې نو زما تنخواه به حرامه شي. حلال خواره دغه خلک او مردار خواره مونږ یو. تاسو خیال راغی؟ مردار خواره مونږ یو. تاسو خیال راغی؟ نو عرض مې دا و چې د حلال او د حرامو تمیز وکړئ، فرق وکړئ. او دا هر چا په دماغ کې قدرت دا خبره ایښې ده چې هغه ښه او بد پېژندی شي. د هر سړي دماغ قاضیم دی او مفتیم دی، کولی شي. نو الله دې وکړي چې مونږ ته د اهدنا الصراط المستقیم صحیح طریقه معلومه شي. اوس طالبان هم ورک شو. مونږ به سړه روټۍ د غرمې م خوړلې وه او سړه به م ماښام م وخوړه، نو ټوله شپه به ویښو، خېټه به م چون کېده. اوس دا زیړې ښورواګانې او پړسېدلې روټۍ چې وخوري ډډه خېټه د شپې پراتي، هغه باو تاو لام واو مز و مز خلا یادولی شي. ډولیان ډولیان به کېږي او چېرته کیسهخانه کې به یې ګورې او چېرته به یې کابلۍ کې ګورې او چېرته به یې چېرته. بله ورځ یو طالب راغی، دوره کې یم، کوم ځای کې یو لویه دغه یې راته وښوده مدرسه، دلته دوره کې مال عطف په ضمیر مرفوع متصل بې تاکید د منفصل نه ولې روا دی؟ ویل بس روا دی نو بل رنګ کې وی کنه مال نه عطف په ضمیر مرفوع متصل بې تاکید د منفصل نه ولې روا دی؟ وی یاره جی ما ته یاد نه دی، کتاب به وګورم. انا لله و انا الیه. ته دوره کې
خدای بنده لک سوچ وکړه. ملعطف په ضمیر مرفوع متصل بے تاکید د منفصل نه روان نه دی. ولی روان نه دی؟ دا وجه وای ما روا ویلو پاغیم نه پویږي. اوس ولی روان نه دی؟ په دې وجم نه پویږي. او یہ دوره کې نو عزیزانو خیر بهرحال بی عزتیم نه کوم، خو لږ سوچ وکئ چې زمونږ داسې ملک شو او داسې زمونږ وطن شو، د دین هم جنازه وزي لګیا دی او د دنیا د تعلیم هم جنازه وزي لګیا دی. نه د دنیا تعلیم پاتې شو نه د دین تعلیم پاتې شو. هغه زمانه لاړې چې چا به ترجمه پڑھاول، هغه د پاره به تفسیر کبیر کتو. اوس امی سړیم را پاسي په لوډ سپیکر کې صاحب قرآن لاندې اردو ترجمه ګوريو، ورته دا حمر مستنفره ناستیو ترجمه کوي. ان حرف التحقیق پر راغله، ان الله په تحقیق سره الله وملائکته او ملائکه دغه خدای څه چل کوي؟ یصلون علی النبی، درود او رحمت وای په جناب محمد رسول الله باندې. نو تاسو ته یا ایها الذین آمنو صلوا علیه وسلموا تسلیما، تاسو په درود وای. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد عدد ما فی علمک وعدد ما تحب وترضى. نو زما عزیزانو عرض میں داو چنیم مستجمع دے ټول صفاتو د پروردگار عالم وبحمدک، پاکی د تعالی را اے د ټول صفاتونو مالک خدای، وبحمدک وتبارک اسمک. بلم سوکشتا چې داغه نوم مبارکی سوکشتا. وتعالى جدك، بلم سوکشتا چې داغه شان اوچتی. ولا اله غیرک، اے الله ستانه بغیر بل سوکشتا نه. دا مقام د عشاقو دی، د عشاق عالم دای چې اغي استغراق فی الله راشي ناغه تبل څوک نه ښکاري. بالکل هر طرف ته چې ګوري خپل محبوب ورته ښکاري. ارته لکه منصور مشهور واقعه ده، د فنا فی الله مقام ته ورسېده، دیتا وی استغراق فی اللہ، بالکل دا اللہ پا دی وجود کی ور محوش. نو استغراق فی اللہ چی راشی نو آغا تا که دیوال تا گوریم خدای ور تخکاری، که اسمان تا گوریم خدای ور تخکاری، که زمکی تا گوریم خدای ور تخکاری، حتی که آغا خلق متیازی بیانشی کولی چی زمکی تا گوریم خدای ور تخکاری. نو منصور چی زان تا او کتم نو خدای ور تخکاری ځکه چې استغراق را عشق کی کتا سو خیالو کوي. یو عاشق تچاوي چې معشوقي تصویر دیو بس هغه ورتل دل کے آئینے میں ہے تصویر یار جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی. د زړه په آئینه کې مې د یار تصویر دی، خو چې زړه مې وشي داسې وګورم او راته ښکاره شي ما ته د تصویر څه ضرورت. منصور استغراق فی الله راغی. اسی عزیزانو دا خبری زما کول چی دی ما خو تاسو ته وی چې دیوال ته ډولکې وال دی. زمونږ نه استغراق فی الله راځي او نه استغراق فی الرسول راځي. تاسو خیال راغی جی زمونږ استغراق فی دنیا راغلی دی
استغراق فی المنبر هم راغلی، استغراق فی الحکومت هم راغلی دی. داسې پخوانی کیسې دي وای وریو خو چې باروزی بیا په غضب اخته یې. مونږ ټول داسې. منصور ان الحق وی چې ان الحق وی نو علما ورونی وو وی ان الحق دا معنا ده چې زه خدای مان وی نسي وی تړلو چې په کومه رسای و تړلو هغه رسای من الحق چغې والی په کومه لاره چې روان کړو هغه دیوالونو من الحق چغې والی کومه رسای چې دته په غاړه کې واچول او پانسی کولو هغه رسای ان الحق چغې والی. شیخ شبلی رحمت الله علیه دغه وخت لوی ولی و. هغه حیران شو چې دا سړي خو ځان ته خدای ویلی نو د خو د استغراق مقامو او دا ولې پانسی کړی شو. نو نیمه شپه وه شیخ شبلی رحمت الله علیه خدای ته التجا کوي. څه وایي؟ شیخ شبلی سوال کرد بدر حضرت کریم منصور را چرا بدار کر دی اے رحیم. اے خدایا دا منصور دی ولی په دارو خېجو ته خو ځان ته خدای نه ویلی کنه. आवाज ورته وشو منصور بود واقف اسرار سر دوست. منصور بود واقف اسرار سر دوست ہر کس کے سر را فاش کند ای سزائے اوست. منصور بود واقف اسرار سر دوست ہر کس کے سر را فاش کند ای سزائے اوست. منصور تیار دیارے رازونه خودل یار ورته دیارے رازونه خودل او داغه دیارے راز فاش کو چغه والی چې چغه والی نو الله ولدا سزا ورکړه چې تا دا زما راز ولې فاش د عشق راز خو پټي